جی حسنین زمادہ تا پوچھتے ہیں کہ مونگا دویم طرف تو گروہ ہیں یا نور طرف تا دا خلق دا فواگانے پہلا وی و خلق والا فضول دا ٹائم ضائع کئی ویسٹ کئی ہیں یا اسے والا فضول ضائع کئی نو آخی خلق دا پارا سس سزا دا یا سس گناہ بچے دا سخ گناہگار دی دا اللہ سرا دا چازڑا زارا اول چی دی دا دیر سخت گناہ دا کہ آغا معشوم دے کہ لوے دے کہ غٹ دے کہ بڑا دے دا آغا زڑا بنا زارے بلکہ زړه ته به سکون ورکړي نو الله پاک په دې باندې ډېر خوشحالیږي او په الله په دې ډېر خفه کیږي چې دا چې زړه آزار شي نو دې نه به ځان بچ کول پکار شي ما دا ته پوښتنه یم چې دا اکثر خلک مونږ ویلي شو هغوی سره معلومات نه وي هغوی یو شي باندې فتوا ورکړي دا نن سبا نی مولویان یا دې نه علاوه عام خلک لکه څنګه پینټ شرټ دا چې دې اصل کې دا یو مسلمان نجات دی دا یو نبی وای فور ګاډ اټس نیم هغوی دا د جنگ دپاره جوړ کړو خو خلک وایي دا د پنجابیانو د امریکنز ډریس دی چې زمونږ په قوم کې څوک مچی هغوی ورته وایي الله پنجابی دی سو دی آر تھنکنگ هاوینګ دس ټایپ آف مایند سوال دی خدا زما د زړه سوال دی ول خدا سندھی پنجابی بلوچی پختون سرایکی دا ډیر خراب کار دی چې دا مونږه کو چې مونږه دا تقسیم کو دا تقسیم نشته دی الله پاک قرآن پاک فرمایي هو سماکم المسلمین من قبل و فی هذا هو هدایت هو سماکم المسلمین من قبل و فی هذا وی ما تاسو مسلمانانو نوم درکړی دی تاسو آئیډینټیټی تاسو نوم او خیسوال په دې کې چې ته مسلمان یې کلیئر هغه به الله کامیابیږي چې الله او رسول من دا پاکستان وطن عزیز زمونږ چې دی دا د دې لا اله الا الله محمد رسول الله په نوم جوړ شوی دی کې خدا نو کنه زه به پښتون یم ته به پنجابی دا به بلوچی دا به سندھی ظفر به د کراچۍ آفتاب لالا به د بلوچستان دی تقسیمو به نه مونږ به ټول یو یو نو الله به خوند کوي مونږ به رسول الله خبره منو صلی الله علیه وسلم ټول مسلمانان او کدا سی مونږ نه کنه مونږ به ایتنیکو په دغه کې او په مسالیکو کې او تقسیم در تقسیم به یو تباش خدای مکه پینٹ شرٹ یا ددی بارہ کی جتا کما خبر ہو کہ پینٹ چھ دے لباس باندې هیڅ پابندی نشته هغه لباس چې هغه د اسلامي اصول مطابق کې لکه پینټ کې دا پنسی اوچته ساتي چې دا گیټه ښکاری او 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 کولو پینټي خستا ډریس خستا شرټ خستا پینټ دا ایس په اسلام کې بد خبره نه ده نه دا لباس د چا دی الله پاک فرمایي و لباس التقوى ذلك خير و لباس د انسان زینت ته خیس دے او لباس ته تقوا چې دا ډېر خدي نو دغه بچی دا ډېر غلطه خبر ده چې خلک وایي چې دا پنجابی دی دا پښتون دی دا لباس ته دی نه لباس ته هیڅ عامل نه دی بس ته خیسته کار اسلامي اصول په مطابق نو هغه لباس خیسته دی چې نه لیکل جی اسنه بچی نو زما دا ته پوښتنه یا چې کوم غور کوا بهر حال نو هر یو شی کې د نن دیر از ا بیگ امپیکټ یعنی هر یو شی کې دننا یو پوها پرتا دا جی بالکل هر یو شیز کې دننا یو پوها پرتا دا نو کومنګ بل طرف ته ګورو نو دا سه اکثر خلک یا دی ار سینګ چې ټیکنالوژي ټیکنالوژي طرف نو مونږ چې دی مونږ اسلام نه شو سپریډ کولې وی کین ناٹ سپریډ اسلام نو دې کې دننا سه غلط دا کنه دا رښتیا دي چې مونږ ټیکنالوژي طرف نه اسلام بچې ټیکنالوژي چې دا ساينس اینڈ ټیکنالوژي دا د اسلام سره مخالف نه ده بلکہ اسلام منتظر پزے ہوئی فرمائی زی آیات پہ ہما ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک اللتی تجری فی البحر بما ینفع الناس یہ آیات کی داسی دی بل آیات کی داسی دی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لقوم یتفکرون الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبهم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار دې آیتونو مطلب دا دی چې الله وي تاسو غور او فکر وکړي ساينس اینڈ ټیکنالوژي کې مهارت حاصل کړي او دا الله پاک چې کوم تخلیقات دي
پاغی مانی سوچ ہو کی فکر ہو کی تدبر ہو کی جی بالکل کمونگا دویم طرف تو گروا نو کم مس چیز چھے اسلام جوڑ کری لکا دا سی کریشرز سنگا چھے دا ویل شارک دے یا دین علاوہ مونگا ویلی شوا دا گریٹ اوکٹوپس یا دین علاوہ اور لکا اوکٹوپس کمونگا گرو سو ایٹس بلڈ از بلو کلر اینڈ اف یو واچ سو ایٹ ہیز نائن برینز فائیو ہارٹس سو اوکٹوپس از اے مسٹیریس تھنگس نو اگر مونگ تا سائنس چھے دے اگا آسانی اگر مونگ تا ٹھیچ گئی ہیں چھے اوکٹوپس کے دن دا دونہ دیر ہارٹس ہو دا بلو کلر دا دے دا بلڈ والے بلو دے ہیں دا مونگ تا دا ٹھیچ گئی ہیں نو سائنس چھے دے کم سامان چھے مونگا نا پوئی دا اسلام دا طرف نا نو اگر مونگ تا سائنس بھی اخر طریقے سے آسانے طریقے سے ٹھیچ گئی حسنین بچی اصلا کہ سائنس چھے دے دا این اسلام دے اسلام اول راغلے دے سائنس سے بیا کھیلے دے نو اسلام نے سائنس سر مخالف نہ دے بلکہ اسلام اینڈ سائنس با کو ریلیٹ کے نو اللہ بمونگا پرمختگ کو دا خزمگا دا مسلمانان و اساسہ وا ابن الحیثم خوارزمی ابن بیتار دا خلق سوک دی بو علی سینا دا مسلم سائنٹسٹ دی مسلمان سائنس دانان دی جو دوی دنیا تا یو سڑے دے ابن النفیس دا غنم دے سنو میں دے ابن النفیس آگا تا سی خلق ابن النفیس وی نفیس نے دے نفیس دے دا ابن النفیس ابن النفیس آگا بلڈ سرکولیشن اول زل مسلمان دے چاگا دا بلڈ پریشر ایجاد کرے دے چا بلڈ پریشر اپ کی گی ما ڈاؤن کی گی ہم دنیا نن پاگی لگیا دا کنا ہارٹ بیٹ دا آگا کرے دے دا بیٹنگ چھ دے دا مونږ ته ویل دي چې دا هارت بیټ کوي پمپینګ کی یو سا علو دا ټول ساينس نو ساينس او اسلام د خپل کی یو زی دي خو مونږ پوی ګونه نو هغه وجه دا پرابلم ماشومان له پکار دي چې ساينس کې ډیر زیات مهارت حاصل کی اسلام مونږ ته وی تاسو خ ډاکټرز پیدا کی طبيب ورته وی خ ساينټیسټ پیدا کی خ انجینیرز پیدا کی خ استاد پیدا کی معلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بوئستو معلما معلم را لے گلے شویما انما بوئستو معلما بیا فرمائی چی العلماء ورثت الانبیاء انبیاء چی دی دی خود جان چی اللہ پاک تکل زی تشریف اوڑی نو زان سر پیسے نہ اوڑی او پیسے پریدی امنا بلکہ حکمت پوہا پوہا زمان پروگرام ہم دے دانائی وزڈم عقل مندی خسوچ دا ڈیولپ سوچ عکاسی ڈیولپمنٹل اسٹڈیز دا پریدی او جانشین دا علم و تعلم پریدی جی بالکل انسان کا مغرو نو ٹولو نہ خنی کی او انسان سره دا چتا سوچ دے دا اللہ تعالی کریچرز یعنی انسانان یعنی جانوران دی ٹولو سا محبت او کے دی تار سا آسان کے او کمو گ بیو علی سینا ابن سینا اور دا سنور دیر طبیب سائنٹسٹ دا ٹول چھل نو دی من تلای فسان کو کمو گ غور سرو گرو نو زمو گ ہڈ دھک دھک کئی مو گ پدی نہ پوی گچ دا پمپنگ کئی کنا دین دا وائس روزیاں خدا مون ته چې دې سے ڈیفرنٹ خلق او خو دو بل اذن بچي نمی کا دا زویم تاسو به شعر او شاعری به پویما وې د قدرت په تخلیقاتو کې شاهکار وي وې د قدرت په تخلیقاتو کې شاهکار انسان د قدرت تخلیقاتو کې یو شاهکار دی یو معجزه ده یو رڼا او نور دی ولی دا سی یو شی زم نشته چې هغه دا سی یو سکن جوړ کی دا سی دا الله پاک خی چې دا ساينس دا کرشمه ده چې ما دا انسان د سنه پیدا کو څومره سترنګن مې کو دا یو سترګه الله دیو کی زم سترګو حفاظت کی زم بیماریانه شفا کی تبدیل کی دا ور څومره قیمتي شی دی یو سترګه چې دا چانی خدای مکا نو څومره پرابلم کی دیر از سټینګ چې دا سټینګز کې کوالټي کې لار شي الټا پیگزلز یا ولتا کې کومو ګورو نو 1000 پیگزلز هغه تنن سبا خلق ایچ ڈی وي ایچ ڈی هغه کې 1000 یا 2000 ډیر پیگزلز دي خلق کوئی دما سه خصم ډیر پیگزلز دي خو کومو ګورو سترګې کې هزارونو کروڑونو نه زیات چي دي دیر ار پیگزلز پکسلز موږ هغه ته نه شو ویلې بینایي غونته کې هغه کې دنه چې کوم دی بینایي از مور پاورفل دین پکسلز
پکسل چې دی هغه بلاکس یو بینایي دیٹ از سمتھنګ ډیفرنٹ دیٹ از سمتھنګ آؤٹ آف هیومن برین اگر سائنس هم نشي ډسکور کولی نشي ډسکور کولی جی نه ما دا ته پوسټ تاسو نه کوم ګورو نو تاسو داسې یو قسم ټاپک تاسو چوز کو چې ویچ واز دیٹ ټایم والدین پکور کے مونگا گوری نماول چاگی تا اگر ٹاپکس ورکو یو یو چاگی کے داغی تعبیر ام کی تعمیری سوچ طرف تاغیزی زمون دا خیبر دا حسا دا او مونگا دا کوشش تے چې د نوې نسل د ګلشن دا ګلونه چې دا ضایع نشي ځکه دا نسل چې دی نسل نو دا امید دی دا بهار دی دا مینار نور دی غټ خلق به جوړیږي ان شاء الله وطن عزیز پاکستان خدمات په دې خلکانو ماشومان استاذو په لاس کې راځي نو ما ویل چې د دې تربیت لپاره موږ څه وکړو هغه کار چې هغه د دې تربیت لپاره ضروری دی اگے دا پارا مون دا خبر ہے کہ مونگے ٹائم ہم پاگے کیو دے مون ببل زل دے خب ٹاپک سر بیا راجو انشاءاللہ جی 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 میں کوئی کم مے یو طرف تو گرو نو خلا کوئی ہے چھ صفائی نفس ایمان دے ہو کدن طرف تو مون گرو نو کم خپل ایمان ہو صفائی ہو کو او مون چھ دے خپل ہر سے صفا کو نو سے خلا کوئی ہے چھ تاسو چھ دے فل ایماندار شے تاسو چې دې جنت ته تلل د پاره بوره تاسو د پاره د ایمان چې دې دا صفا شو نو داخله چې دې دا از اٹ رائټ چې دا موږ د پاره پوره ایمان جوړې دي شي صفای چې دا کلیننس دا ټول نه ضروری دي د خلې صفای د لاسونو صفای د سترګو سر اعضاء او خپو صفای جوارح صفای او ارد ماحول صفای دا فرض ده جی بالکل مسلمان صدا ویلے شیوی دی تاسو په جمعه کې یو ورځ خامخا جمعه پر ورځ اولام بی پرفیوم وکي اتر مسواک وکي خامخا دا ولي ځکه چې صفا سوترا انسان د الله پاک ډیر زیات خوخي او که څوک صفا ني نو هغه د الله پاک یعنی خوخ دی کې اهم خبر حاصل نه یو بل هم ده مسلمان چې دا صفائی د هر کار صفائی او چې هغه خلق چې هغه اسلام نه خبر نه دی هغه ښه طرف تبیازی او مطلب دا چی انسان چی سمر دے اگر صفا پکار دے اسلام مونگ دا ہوئی تا صفا کسو صفائی نکی نو دا دے اسلام ہم خلاف فرضی دا او دا زان دا پارم پلوٹڈ دے جرمز با پتے کیزی او دا با نقصان دے وی دا زان سرم دے زیادے کئی